سلامونه د لندن په ځړ کې د بي بي سي نړیوال مرکز ته خراغلاس د زه سنا صاحبم د نن له خبري سره کوسره اسرائیل ته بیت المقدس ختیس ته پوزیان لیګي او پوسټي جوړې بشي د چاقو بریدونو مخاوني سي د سړک سر ماشومان ته خوانځي ننګرهار ته ځو حکومت نه بلکې ځوانانو د دیټول ماشومانو غملته ولای او د نړۍ یو تر ټولو شتمن خار د بیکوري پر ډیریدون کې ستونزې بیړنۍ حالت اعلان کړی دی ورځو ستړي مشي د اسرائیلو پاوز د هیواد لارو بارته سلګونه سرتیری لیږلي دي چې له پولیسو سره مرسته وکړي چې په دې وروستیو کې د فلسطینیانو له لوري د وسلو او چاقوانو له ډیریدونکو بریدونو سره مبارزه وکړي په نیول شوي ختیځ بیت المقدس کې اسرائیلي پولیسو په ځینو عرب میشتو ځایونو کې پوستې هم جوړې کړي دي پولیسو ته ویل شوي چې په ښار کې فلسطیني سیمې وتړي چارواکي اوس کولی شي د هغو فلسطینیانو کورونه هم وران کړي چې پر اسرائیلیانو بریدونه وکوي بیت المقدس کې په د ژوند کولو حق هم ترې اخیستل کیږي دا کار له هغه وروسته کیږي چې په تیرو څو ورځو کې فلسطینیانو پر اسرائیلیانو د چاقو بریدونه ډیر کړي دي داسې یو ځای ته لاسرسي پر سر چې دواړو هم یهودانو او هم مسلمانانو ته سپېڅلی دی اندېښنو په دې وروستیو کې د تاوتریخوالي دا لړۍ پیل کړې ده په بیت المقدس کې د عبادت د سپېڅلې ځای چې مسلمانان یې حرم شریف بولي او یهودان هم ورته د سپېڅلې ځای په سترګه ګوري د دواړو دینونو له باورونو سره نږدې تړاو لري یهودان وایي په دې سیمه یو وخت د دوی دوه معبدونه وو خو په اسلام کې بیا باور دادی چې پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم له دې ځایه اسمان ته ختلی وو او له مکې او مدینې وروسته دریم حرم د الاقصی جومات هم دلته دی للسیزو په همدې ځای د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ شخړه روانه ده په 1948 کال کې د شپږو ورځو جګړې وروسته اسرائیلو زوړ ښار او ختیځ بیت المقدس ونیولو له همدې ورځې د وقف په نوم یوه اسلامي ټولنه دا ځای کنټرولوي او یو داسې تړون لاسلیک شو چې یهودان کولی شي دلته راشي خو عبادت پکې نشي کولی ځینو یهودانو په دې سپېڅلي ځای کې د عبادت کولو هڅه کړې ده چې په الاقصی جومات کې د مسلمانانو لخوا د مخالفت سره مخامخ شوي دي ډیر فلسطینیان شک کوي چې د یهودانو ځینې ملتپال غواړي په بیت المقدس کې د وقف کنټرول وننګوي خو د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو وویل نه غواړي په لګېدلو محدودیتونو کې کوم بدلون راولي او فلسطینی مشران تاوتریخوالي ته په لمن وهلو تورنوي د یهودانو د مذهبي رخصتیو په ورځ ترینګلتیا خورا ډیره وي او اسرائیل په امنیتي دلیل ځوانو فلسطینیانو ته د راتګ اجازه نه ورکوي همدا د الاقصی جومات په سر د فلسطینیانو غوسه ده چې په ختیځ بیت المقدس کې په لویدیځه غاړه کې او په غزه کې د اسرائیلي ځواکونو او فلسطینیانو ترمنځ نښتې رامنځته کیږي او د نړۍ په نورو خبرونو کې په انقره کې د درول ورپړو ترکی چارواکو دندې دغلته د سولې په تړاو د شنبې ورځې په غونډه کې له بمی برید وروسته ځنډول شوي دي د کورنیو چارو وزیر وویل د ښار پولیس استخبارات او امنیتي مشران اوس خپلو مرستیالانو ته کار پرېږدي چې له پلټونو سره په آزاد ډول همکاري وکړي د وزارت اعلامیې دا نه ده په ډاګه کړې چې دا خلک به له پلټنې وروسته بیرته کار ته ستنیږي که نه امریکا او روسیا د سوریې پر سر د هوایی خوندیتوب په اړه خپله درېیمه غونډه کوي دا له هغه وروسته کیږي چې معلومه شوه له دواړو غاړو جنګي الوتکې د شنبې پر ورځ یو بل ته ډېرې نږدې شوې وې د امریکا دفاع وزیر اشکارټر وایي تمه لري په دې اړه به ژر یوه تړون ته ورسیږي خو ده وویل چې واشنګټن په سوریه کې د مسکو له پالیسۍ سره نه دی جوړ پایډن را پوهنتون کې څېړونکي وایي هغه ساینسي څېړنې چې ډېر کله پر حیواناتو د ازمیښت پر بنسټ کیږي معمولا ښې نه وي او د نوو درملو اغېز هم ډیری وخت بې اندازې ډېر ښیي دوی له 1941 کال را په دې خوا ساینسي څېړنې کتلې دي وایي د څېړنې بد جوړښت پر معلوماتو باور ته ښه نه دی او زیاتوي چې په دې برخه کې د نړۍ ډېر پرمختللي پوهنتونونه او ژورنالونه تر ټولو بد نوم لري
سکل د انګریزي ژبې مخکخه جایزه من بوکر جمیکایي لیکوال مارلن جیمز ته ورسیده. د دې ناول چې د وو وژنو یو لاند تاریخ بلل کیږي پر هغې ریښتینی حادثې راټول دی چې وختلی تور پوستی سندرغاړی باب مالی ووژني. دا لومړنی ځل و چې یو جمیکایی د جایزې ته ونومول شوی وي. او د ناسا د هابل تلسکوپ زموږ د لمریز نظام د تر ټولو لوی سیارې تر ټولو رانه معلومات په ډاګه کړي دي. دا نوي انځورونه د زحل هغه مشهور سور ټپ یا نښه ښیي چې د ځمکې درې برابره لویه ده، په حقیقت کې سره نه بلکې نارنجي ده. او انځورونو کې داسې نور څه هم شته چې پخوا نه و لیدل شوي. د اروپایي ټولنې مشران د اروپایي شورا مشران نن برسلز کې راټولېږي چې د وچې ته د روانو کډوالو پر شمیر خبرې وکړي. تیرو څو میاشتو کې څه باندې 600,000 کډوالو اروپا ته رسیدلي. سربیا کې چارواکي وایي دغلته یې شمیر بیخي ډېر دی. تیرو درو ورځو کې 20,000 ورغلي، خو په نوملیکنه کې یې ځنډ کیږي. اندېښنه اوس دا ده چې ژمی روان دی او ښایي د کډوالو حالات هم نور بد شي. دا له مقدونیانه سربیا ته غځېدلې لار ده. د ورځې او شپې زرګونه خلک پر دې لار راځي او ځینې وخت داسې بریښي چې پای به نه لري، خو هوا په سړېدو ده. د نوملیکنې کتارونه په اوږدېدو خلک نهیلي دي او مرستې ته اړتیا لري. نایده وایي زوی په عراق کې وژل شوی او اوس یې لمسی پلار او چار سنبالی نه لري. What's up in this baby now? Where is going? دی هلک سره به وسه کیږي، چیرې به ځي؟ کورنۍ غواړي ژوند وکړي، نه دا چې ومري. دی لرې ځای ته رسېده لپاره ډیرو پر ایجین سمندرګي د اوبو لار وهلې. دا د امجد کیسه ده چې وایي عراق د ژوند ناخوالو له امله هر څه خطر کې اچولي. بیرته عراق ته نشم تللی. ځینې ډلې هلته بمونه لري، ځینې بیا ګوته په معاشانه خویشتونکي. دوی په ګاډو، کورونو او وان سپیو سره بمونه تړي. دلته د خورا ډیرو ارمان او خوب جرمنی ته رسېده ده، خو لومړی باید دوی له سربیا تیر شي او دا بسونه د سپرلۍ سر څلوېښت ډالر اخلي. خو کله چا سره بیا هیڅ هم نه یو پاتې، نو بیا دې کورنۍ له وړاندې ترکي قاچاقیانو ته 1,000 ډالره ورکړي او همغه یې ټولې پیسې وې. زه هیڅ پیسې نه لرم او د جګړو له امله د دغه سړي ملا سخت درد کوي او زما مور مشره ده، تلای نشي. خو د زرګونو خلکو لپاره دا سفر همداسې روان دی او هیڅوک نه پوهیږي چې دا بهیر به کله کوم پای مومي. بیرته افغانستان کې په ننګرهار کې د ځوانانو یوه وړه ډلګۍ په وړیا ډول د هغو ماشومانو لپاره پیسې راټولوي چې بې وسۍ له ښوونځي پاتې کړي وي. دوی وایي تر اوسه یې لسګونه داسې ماشومان پیدا کړي چې په ښار کې کار کوي او ښوونځي ته یې د تلو وس نشته. د ننګرهار د پوهنې ریاست چارواکو بی بی سي ته د ځوانانو دغه ګام اغیزمن وباله. سید عبدالله نظامی جلال آباد ته پسې ورغی. کار او ښار د دې وړې نجلۍ ژوند دی. له پلار سره مزدوري کوي. نن یې بخت ویښ دی، دغه ځوان غواړي ښوونځي ته یې ولیږي. د پلار یې هم زړه دی چې ټولې لورګانې زده کړې وکړي. زما مال د خدای اته لورګانې وي او زه غواړم چې دا خپل لورګان مې مکتب ته لاړ شي او زه ډېر خوشحالیږم په دې باندې چې دې خپل درسونه تعلیم وکړي او زه پل جوالی وم د پل د خاطره دې ما سره کار کوو. مرسل د خپل ارمان دروازې ته ولاړه ده او ټولګي ته په بیا ځلې ورتلو یې تندی خوریږي، ځکه پخوا هم ښوونځي ته تلله خو بیا ترې بې وسۍ نیمګړی پاتې کړ. اوس یې خیال لوړ دی ګوندې ډاکټره شي. پلار سره مې کار مخکې کاو اوس نن نو او ډېره خوشحاله یم چې مکتب کې داخله شو وغواړم ډاکټره شو. دغه درې سره ځوانان له همدې خونې په وړیا ډول د همداسې کاریګرو ماشومانو درک کوي او ښوونځي ته یې د تګ لپاره مالي ملاتړ پیدا کوي. موږ چون 62 په لومړنۍ مرحلو کې دی، موږ تر اوسه پورې 100 په شاوخوا کې شاګردان ثبت کړي ځان سره او تر اوسه پورې موږ د 1500 په شاوخوا کې ماشومانو لپاره ډونران پیدا کړي دي چې دوی دې مکتب ته ولیږي. د حالاتو له ټیکاو سره به د کلتوري تړې ماتې دی شي. سبا به دغه سور پړونی د ښوونځي په سپین هغه واوړي.
د افغانستان کوونیز بهیر د جګړو لتا وراوتله دومره جنې کوونځي ته ځي خو دومره نور بیا د سړکونو او لارو پر سر د غریبۍ او بیوسۍ ښکار دي لکه مرسل خو له دې وروسته مرسل د دغو نجونو ملګری ده دلته لوږې ډېر نه دي ځپلي نالوستۍ ژوند ننګولی خو له دغو ماشومانو سره د هیلو تار غځولی شي سید عبدالله نظامی بی بی سی جلال آباد د یو څو لنډو سپورتي خبرونو وار دی کرکټ کې دوه لوی لوبې کیږي کوربه هند له سویلي افریقا سره مخامخ دی او انګلستان او پاکستان بیا عرب متحده اماراتو کې په دویمه ورځ سره لګیا دي یونس خان د جاوید میانداد د 8022 منډو ریکارډ مات کړه او د ټیسټ لوبو تکړه پاکستانی لوبغاړی شو شعیب ملک بیا په 5 کلونو کې خپل لومړنی ټیسټ لوبه په سلیزی ولمانځله که خزینه کرکټرانی است نو خو خبر دادی چې د کرکټ نړیوال شورا 2014 او 2023 کال لپاره د نړیوالو خزینه لوبغاړو سیالوي کې د جایزې پیسې ډېرې کړې دي آی سی سی وايي د کار د خزینه کرکټ خ ستاندارد او مسلکی والی ته درناوی وکړه وای پیژند اوس بنو خزینه لوبډلې د 4.4 میلیون ډالرو لپاره سیالي کوي په فوټبال کې بیا د 2014 کال اروپایي اتلولیو ته د غوراویو لوبو کې د ګروپونو پړاو پای ته ورسېد او د راتلونکي وړي لپاره لوبې او لوبډالې په نخښه کېږي البانیا او ویلز هم په حیرانوونکي ډول دغو سیالیو ته لار ومونده په تیرانا کې بیخي ډېرو خلکو دې لوبو ته د لار موندلو په مناسبت د لوبډالو هرکلی وکړ لوبغاړو دغلته د لومړي وزیر سره یوه غونډه کې ولیدل خو هالند ونشي کولی دې لوبو ته ووځي مینوالو ته یې د زړه صبر آیا د دې سړي د جایزو په لیست کې کوم ځای تش پاتې دی کریستیانو رونالدو ته د سرو زرو اروپایي بوټ انعام ورکړل شو دا انعام په کورنیو اروپایي لوبو کې تر ټولو ډېر ګول وهونکي ته ورکول کیږي رونالدو د لا لیګا په لوبه کې 8 ګولونه وکړل نو هماغه و چې جایزه یې وګټله د جایزې دې مراسمو کې ورسره د ریال مادرید مشر فلورنتو پیرس او روزونکی رفا بینتیس و دا ځای د نړۍ د ډېرو شتمنو کور دی خو لاس انجلس بیړنی حالت اعلان کړ وچکالی وحشي اور او کومه بله خبره نه ده بلکې دا چې دغلته د بیکوره خلکو شمیر بیخي اسمان ته ختلی دی په تشو دوو کالو کې د بیکورو شمیر 12% ډېر شوی په دې ښکلي شتمن ښار کې هر لوري د بیکوره خلکو خیمې تر سترګو کیږي او همدا ده چې د امریکا لاس انجلس ښار د بیکوره خلکو د پلازمینې په نوم هم یادیږي سټیپن د لاس انجلس په سکیډرو سیمه کې اوسیږي او ورځنی ژوند یې له ستونزو سره مخامخ دی روحي ستونزه یو انسان د نشه یي توکو کارولو ته اړ کړي او د نشه یي توکو وروسته بیا سړی بندي شي همدا ده چې زه مجبور شوم او دلته راغلم خو دای دلته یوازې نه دی په دې ښارګوټي کې تر اوسه 4,000 کسان بیکوره دي او شپه یا په سړک او یا په خیمه کې تیروي ډېر یوای بل چاره نه لري د کور کرای کولو وس نه لرو دا ټول خلک دلته د نشو لپاره نه دی راغلي موږ مرستو ته اړتیا لرو همدا د بیکورۍ ستونزه ده چې په لاس انجلس کې یو بیړنی حالت اعلان شو شل کاله وروسته په دې حالت کې د زلزلې وروسته په لومړي ځل داسې یو حالت راځي I think this is absolutely as serious as the aftermath of an earthquake. زه فکر کوم دا د زلزلې نه وروسته په چیرې او حالت ته ورته جدي ستونزه ده. ډیر د شرم ځای دی او د کرکې خبره ده چې په دې شتمن خار کې دا مسله روانه ده. ل مایوسۍ سره هم یو څه هیلې تر سترګو کیږي. کریستین چې په هیروین روغ دی وو د لاس انجلس ماموریت ادارې وژغورلو. دې ادارې کور او ډوډۍ ورکړه او د کار اسانتیاوي ورته برابر کړې. یو ورځ راپاسې د مو فکر مې وکړ سرپناه نه لرم پیسې نه لرم او دنده نه لرم خدای ته په ګوندو شوم او عبادت مې پیل کړ یو غږ مې تر غوږو شو چې د لاس انجلس ماموریت لوري ته لاړ شه په کوڅو کې ډېر لږ خلک د کرسټین په څیر قصې لري او چارواکي هم تر ډېر فشار لاندې دي چې د بیکوره خلکو سره مرسته وکړي کله چې د وینې سمندر غاړې یو عکس په دې ډول وګورئ نو په خپل په هیګی چې د دې خار لوی استونزه بیکوري ده نو خبرونه هم دومره بلغه موسه بعد د اوس لپاره خوخ خشبه